Auzubillahiminash-shaytanir-rajeem. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum students. Zem Dr. Mola Bahar. Our next Zamukachikum chapter number 3 ke Zamuk topic te hagale directional and non-directional nature of covalent and ionic bonds or compound. In the class we will discuss kauchi aya ionic bond chikumne they wali non-directional le او کوویلنٹ بانڈ چې کوم دی د ولې ډایرکشنل دی د باندې بدن موږ باس کوو په ټاپک طرف ته ګور اولنې پوینټ دا دی چې ایونیک بانډز یا ایونیک کمپاونډز کې چې کوم بانډ موجود وي ته ولې نان ډایرکشنل وي د دې یو سپیسیفیک ډایرکشن ولې دی ګور دا خبره یا ستې چې څومره ایونیک بانډ جوړیږي نو ایونیک بانډ جوړیږي د الکتروسټیټک فورس اف اټریکشن between oppositely charged bodies. دو charged body دی یو پوزیټیو دی یو نیگیټیو دی نو د پوزیټیو او د نیگیټیو چې کوم چارج یې د دې په منځ کې اټریکشن پیدا شي او د دې اټریکشن د وجې نه چې کوم بانډ جوړیږي دغه بانډ ته موږ ایونیک بانډ ویلی شو چې ډیټیل کې زه نه اندازه کوم انشاءالله نیکسټ ټاپک هم وي موږ وایو چې ایونیک بانډ آر نان ډایرکشنل ان نیچر ریزن څه دی چې ایونیک بانډ چې کوم دی دا نان ډایرکشنل دی نو مان لیجیے because force of attraction exists in oppositely charged ion in all direction چونکہ ionic چې کوم compound دی هغه کې چې کوم ionic bond دیږي هغه د oppositely charge کومس کې راځي په دې وجه باندې دا په all direction کې چې کوم دی دا attraction موجود دی لکه oppositely charged body شې دي کوم چې positive charge دی کوم چې negative charge دی دوی یو بل attract کوي په هر یو direction کې from all direction په دې کې چې کوم attraction دی هغه موجود دي د لپاره کوم एग्जांपल والو چې کوم زموږ سره بیسټ ionic compound دی هغه سوډیم کلوراید کوم چې زموږ سره ټیبل 60 دی سوډیم کلوراید چې کوم دی دا یو ionic compound دی او په دې کې تاسو ګورئ په دې کې دا خبره ما منشن کړې هم دا چې each sodium ion surrounded by 6 chloride ions په کوم چې ایونیک کمپاوند دی سوډیم کلوراید دی په دې کې یو سوډیم آین دی یو پکې کلوراید آین دی نو سوډیم آین چې کوم دی په کوم چې پوزیټیو چارج دی دا به د شپږ طرفونو نه کلوراید آین ځان ته څه کوي اټریکټ کوي یعنی اټریکشن به په دې کې موجود وي او ایچ کلوراید آین سراوندډ بای 6 سوډیم آین او اگین دوباره چې کوم کلوراید آین دی دا به 6 چې کوم سوډیم آین دی هغه به ځان اټریکټ کوي یعنی یو سایډ باندې شپږ چې کوم سوډیم آین دي هغه به یو کلوراید آین ځان ته اټریکټ کوي او په بل سایډ باندې چې کوم یو سوډیم کلوراید دی کوم سوډیم آین دی هغه به 6 کلوراید آین ځان ته کوي اټریکټ کوي فار so it's mean force of attraction exists in all direction هر طرف ته چې کوم دی نو په دې باندې force of attraction موجود دی په سوډیم آین باندې کلوراید ساين دا او په کلوراید آین باندې دا سوډیم ساين چې کوم دی دا اټریکشن موجود دی کوم وګورو سپوز دا پرس کړه په صدا سوډیم آین نو د دې چارج اپیرا 1 2 3 4 5 6 سوډیم آین چې کوم دی هغه موجود دی لہذا په هر ډایرکشن کې اټریکشن دی دا سه اټریکټ کوي دا سه اټریکټ کوي دا سه اټریکټ کوي یعنی فرام every direction چې کوم دی په دې کې اټریکشن موجود دی between chloride ion and 6 sodium ion همدغه شانتي کوم چې موږ سوډیم آین وګورو په دا باندې د شپږ سایډونو نه د شپږ اطرافونه په شپږ ډایرکشن کې کلوراید آین چې کوم دی هغه څه کوي ځان ته اټریکټ کوي دا مطلب چې پراپر ډایرکشن نشته چې مطلب د په ایکس ایکسس کې کیږي د په وای ایکسس کې کیږي نو دا سپیسیفیک ډایرکشن نشته بلکې فرام هر سایډ د هر ډایرکشن چې کوم دی نو په دې کې سوي اټریکشن موجود وي سو په دې بیس باندې دا خبره کې دی شي چې څومره ایونیک کمپاوند دي یا څومره ایونیک بونډ دي هغه څه دي نان ډایرکشنل دي په دې اچھا موږ کوم کوویلنٹ بونډز دي یا مطلب کوویلنٹ کمپاوند دي په هغه کې کوویلنٹ بونډ دي نو کوویلنٹ بونډ چې کوم دي دا ډایرکشنل دی په دې چرته آیا کوویلنٹ بونډ ولې ډایرکشنل دی په دې چرته کې ګور یا ساتي موږ په هایبریډایزیشن کې دا خبره کړو چې کله هایبریډایزیشن کیږي نو په دې کې چې د اربیټالز منځ کې کوم چې اټامیک اربیټالز دي دا اټامیک اربیټال چې کله یو بل سره اورلیپینګ کوي نو دا اورلیپینګ کیږي په یو پراپر ډایرکشن کې
او پراپر ډایرکشن دا چې مطلب د لینیر اورلیپینګ کوي د سایډ وایز یو بل راځي یا په وایي د پرپینډیکولر دی یا مطلب د پیرالل دی یو بل ته نو د دوی د اورلیپینګ چې کیږي نو د دې اورلیپینګ په ریزلټ کې کله اټامیک اربیټال اورلیپینګ کوي د دې په ریزلټ کې جوړیږي کوویلنٹ بانډ د دې مطلب دا چې کله هم اټامیک اربیټال هغه اورلیپینګ کوي اورلیپینګ کې حصہ اخلي هغه په پراپر ډایرکشن باندې ځي یو سپیسیفیک ډایرکشن به په دغه ډایرکشن باندې باندې دیو مثلا اورلیپینګ کوي او په دیو ځبانه څومره کوویلنٹ بانډ شي دي څومره کوویلنس کمپاوند شي دي د دوی په یو سپیسیفیک جیومټریکل شیپ کې یو خاص جیومټری به وي یو خاص شیپ به وي او دغه اټام دغه اربیټال چې کوم دي دا چې دیو مثلا اورلیپینګ کوي دوی په یو خاص ډیګري باندې اورلیپینګ کوي په یو خاص اینګل باندې دیو مثلا دوی اورلیپینګ مثلا for example covalent bond directional in nature because atomic orbital overlapping in proper direction مثلا تاسو وی چې دوی کله overlapping کوي دا overlapping کی دا په proper direction کې یا په داسې کې proper direction یا په داسې direction مطلب داسې برازي so covalent compound have different geometry during the formation of covalent bond atomic orbital overlap in specific direction چې مطلب توي specific direction دی x axis کی راځي داسې کوم چې موږ linear overlapping وایو یا face to face overlapping وایو یا دیو ولا sidewise راځي بالکل داسې یو بل side to side by side راځي دا overlapping کی نو مثلا کله په موږ example والے میثین چې کوم molecule له په میثین کې چې covalent bond موجود وي او هغه کیسه کیږي دا میثین د سرټل اټم کاربن دی د کاربن سره 4sp3 هایبرید اربیټال دي 1 2 3 4 سلور sp3 هایبرید اربیټال دي او دلته کې سلور s اربیټال کوم چې اټامیک اربیټال دي د هایدروجن هغه راځي او د کاربن sp3 سره اورلیپینګ کوي یعنی sp3 اورلیپینګ کیږي په میثین کې و چې دا کوم s اربیټال د هایدروجن د کاربن د sp3 سره اورلیپینګ کې او د دې په ریزلټ کې کوم بانډ جوړیږي دا بانډ جوړیږي په پراپر ډایرکشن او دله چې دا کوم کاربن لکه هایدروجن لري مثلا دا کوم څنګه د کاربن sp3 دا هایدروجن دوی یو بل بالکل داسې په دې ډایرکشن کې دی یعنی دا مطلب لینیر اورلیپینګ کې او د دې لینیر اورلیپینګ په ریزلټ کې سیګما بانډ جوړیږي نو دا شانتي دا هایدروجن مولکول راځي چې هر کله کې بانډ اینګل برابر شي د 109.5 ډیګري د 109.5 ډیګري چې کله دا اینګل برابر شي نو په دې اینګل سره با پراپر اورینټیشن بدلېږي مطلب په پراپر ډایرکشن کې بدلېږي دا سي په دې وجه باندې کې جوړیږي بانډ جوړیږي او میثین چې دې یو پراپر جیومټري راکې موږ او دا جیومټري سره ټیټراهیډرل جیومټري چې راځي هغه د پراپر اورینټیشن د وجې نه راځي په دې وجه باندې موږ دا خبره کوو چې کوویلنٹ بانډ چې کوم دی دا ډایرکشنل دی او ایونیک بانډ چې کوم دی نو اصل نان ډایرکشنل دی دا زموږ د دې ټاپک ان شاء الله نیکسټ ټایم چې کوم دی هغه موږ یو بل ټاپک سره راځو تر هغه وخت پورې اجازه تعالی